لله رب العالمين دا مخا مخت کوم دا استخاري دا کندوز ولایت چوک دا چې مجاهدین دا د ورسېدو په حالت کې ان شاء الله العزيز الله اكبر ولله الحمد الله اكبر نره تکبیر الله اكبر خو بس کاکا بخیر استه الحمد لله رب العالمين الحمد لله دا مجاهدین دي چې د چوک په طرف باندې د حرکت په حالت کې دي الحمد لله رب العالمين الحمد لله نصر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله اكبر كبيرا الحمد لله حمدا كثيرا سبحان الله بكرة واسعة السلام عليكم خو بس دین بخیر است الحمدلله دا د کندوز ولایت چوک ده چې مجاهدین دا د ورور رسیدل الحمدلله او اوس دا د کفري او صلیبي بیرغ به ان شاء الله راړنګ کړي الحمدلله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين دا د کندوز په وخت څلور بجې او 19 دقیقې دي چې د اسلامي امارات قهرمان او سپیشلي مجاهدین د کندوز ولایت چوک ته راورسېدل او دغه چې کوم لاره ده د قومندانۍ او ولایت خوا ته تللې ده مجاهدین ان شاء الله العزيز ور روان دي ان شاء الله او دا صلیبي بیرغ ان شاء الله مجاهدین اوس ښکته کوي